أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to New Education. پرون موږ نایټروجن ویلې و نایټروجن چې زموږ سره 78% په ایر کې موجود دی. نن زموږ ټاپک دی اکسیجن. اکسیجن چې دا 21% په ایر کې چې دی موجود دی. اکسیجن چې دا اوس زموږ سره دی اکسیجن is more soluble in water than air. اکسیجن چې کوم دی دا موږ سره زیات soluble دی په واټر کې په مقابله د ایر کې. د هوا په مقابله کې په واټر کې په اوبو کې چې دی زیات حل کیږي اکسیجن. It is a colorless, odorless and tasteless gas. او دا زموږ سره بیرنګه، بېبوی او بې ذایقې ګیس دی. It can be separated from air by its liquefaction. او دا د هوا نه د liquefaction په ذریعه باندې جدا کیږي. چې کله موږ اکسیجن چې دی مایع ته بدل کو نو په هغه حالت کې بیا دا د هوا نه جدا کیدی شي. It is slightly heavier than air. او دا د ایر د هوا نه چې دی لږ دروند دی. Uses of oxygen. اوس د اکسیجن استعمال څه دی؟ Following are some uses of oxygen gas. وایي دا لاندې چې د اکسیجن ګیس استعمال دی. نمبر 1 it is essential for breathing. د ټول نه اولنۍ خبره دا ده چې دی د بریتنګ د ساه اخیستو لپاره یو ضروري ګیس دی. Number 2 it is responsible for the process of burning, decaying and rusting. او د دې نه علاوه بله خبره چې دا برننګ کې چې دی په هغې کې هم کار کوي. ډیکیینګ چې دی څښا کول کم پلانټس او کم انیملس چې دي کم چې څښا کېږي نو په هغې کې هم دی کار کوي. اینډ رسټینګ او په زنګ کولو کې هم دی مدد ورکوي. نو دا درې واړه عملونو کې د هغې دی ریسپانسبل ذمهوار دی هغې کې دی کار کوي. نمبر 3 liquid oxygen is used as a fuel in space shuttle. او space shuttle چې کوم دي space خلایي جهازونه په هغې کې as a fuel استعمالیږي، ایندن په طور باندې استعمالیږي liquid oxygen. نمبر 4 oxyacetylene flame is used in cutting and welding of metal. oxyacetylene flame چې کوم دی دا د کټینګ او د ویلډینګ د میټلز لپاره استعمالیږي. وسپنې د کټ کولو لپاره او د وسپنو د ویلډ کولو لپاره د دې چې کوم فلیم شغله ده اکسیسیټلین د اکسیجن نو دا استعمالیږي. نمبر 5 number it is used in hospitals for patients having problems in breathing. او په هاسپټل په اسپتالونو کې د هغه مریضانو دپاره کوم ته چې د اکسیجن پرابلم مسلې په ساه اخیستو کې نو د هغې دپاره هم دا استعمالیږي. بل زموږ سره دی کاربن ډای اکساید. کاربن ډای اکساید په ایر کې 0.03% چې دی هغه موجود دی. کاربن ډای اکساید is present in air in very small amount. نو کاربن ډای اکساید چې دا په هوا کې په ډېر کم مقدار کې موجود دی. It is a colorless and odorless gas. او دا چې دی بېرنګه او بېبوی ګیس دی. It is fairly soluble in water. او دا په اوبو کې چې دی واضحه حل کړی شوی ګیس دی. په اوبو کې چې دی واضحه حل کېږي. It is heavier than air. او دا د ایر د هوا نه لږ دروند دی. It neither burns nor helps in burning. او دا نه سوځي او نه په سوځولو کې مدد ورکوي. Uses of carbon dioxide. د کاربن ډای اکساید استعمال. Following are some uses of carbon dioxide gas. دا لاندې چې د کاربن ډای اکساید ګیس استعمال دی. نمبر 1 it is used in fire extinguishers. fire extinguisher کې دا استعمالیږي. اور مړه کوونکي چې کوم آلات دي په هغې کې کاربن ډای اکساید استعمالیږي. نمبر 2 it is used in soft drinks. په soft drinks کې هم دا استعمالیږي. په پیپسي ډیو د دې چې کوم بوتلې دي نو په دغه کې هم پکې استعمالیږي. نمبر 3 in the preparation of baking and washing soda carbon dioxide is used. بیکینګ چې کوم دی بیکرۍ والي شیزونه په هغې کې هم استعمالیږي او واشنګ سوډا چې کوم دی په هغې کې هم استعمالیږي کاربن ډای اکساید. نمبر 4 it is used by plants during photosynthesis to prepare their food. او photosynthesis کې هم استعمالیږي کله چې بوټي خپل خوراک تیاري نو په هغې هم کاربن ډای اکساید استعمالیږي. Human beings and animals inhale oxygen and exhale carbon dioxide CO2. Human being انسانان او ځناور چې دي دو اکسیجن راکاږي د ساه اخیستو په وخت کې and exhale CO2 او CO2 کاربن ډای اکساید چې دی هغه خارجوي هغه وباسي. On the other hand plants absorb CO2. بل طرف ته plants چې کوم دي هغه CO2 کوم چې موږ exhale کوو موږ وباسو نو هغه بوټي چې کوم دي هغه راکاږي.
ابزارب کوي جذب کوي as they prepare their food during photosynthesis کله چې دا خوراک تیاری د فوټوسینتھیسس په وخت کې فوټوسینتھیسس په وخت کې چې کله بوټي خپل خوراک تیاری نو کاربن ډای اکساید راکاږي this is how the balance of CO2 is maintained in the air نو په دې وجه باندې د کاربن ډای اکساید په هوا کې مقدار چې کوم دی هغه برقرار دی نو کاربن ډای اکساید مقدار چې دی د پلانټس او د انیمل د کمبینیشن په وجه باندې هغه مینټین دی برقرار دی